دارنګې د حکمت خبره موږ کړې وه، د شکر خبره موږ کړې وه. خو البته په شکر کې یوه خبره پاتې شوې وه چې دا شکر د عبادت صورت کله جوړیږي. عزتمندو کله چې یو څوک چا سره احسان او ښېګڼه وکړي نو دا انسان د هغې په مقابله کې دوه کارونه کوي. یو خو دا وکړي چې د دغه انسان چې چا سره ښېګڼه کړی دی په خوله باندې د هغې صفت وکړي، د هغې ستاینه وکړي چې الله دې تا سره ښه وکړي، دعا ورته وکړي چې تا ما سره ښېګڼه وکړي. دویم دی کوشش دا کوي په دویمه مرتبه کې، دویم قدم کې دی غواړي چې دغه ما سره چې چا احسان کړی اوس د دغه احسان بدله ورکړي. او ځکه موږ دا خبره کړې وه چې شکر چې دی دا د فطرت سلیمه او د عقل سلیمه نتیجه ده. کوم انسان چې فطرت سالم وي، عقل سالم وي، دا خامخا څوک ورسره ښېګڼه وکړي د هغه نیکي هیروي نه. احسان فراموش انسان هغې ته ویلی کېږي چې څوک د چا نیکي هیروي، چا ورسره ښېګڼه کړی نو انسان دا کوشش کوي اوله مرتبه کې چې په خوله باندې د هغې ستاینه وکړي چې الله دې در سره ښه وکړي، تا ما سره ښه وکړي. په دویمه مرتبه کې دا انسان غواړي چې د ده سړي اوس هغه بدله ورکړي. نو عزتمندو دغه بدله ورکول چې کله موږ سره الله د الله بېشماره احسانات دي نو موږ دا یو کار خو کولی شو چې د الله ستاینه صفتونه د الله بیان کړو. آیا دا خبره چې موږ د الله سره ښېګڼه وکړو یو خو دا ده چې الله زموږ ښېګڼو ته محتاجه نه دی، الله غني او بې حاجته ذات دی. نو دې نه وروستو چې موږ دا دویمه مرتبه شکر کول غواړو چې کله موږ د چا بدله ورکړو نو الله داسې بلند و بالا ذات دی چې د هغې بدله هغې ته څوک بدله نشي ورکولی او نه الله د چا بدلې ته محتاجه دی. نو دغه نه ورکول د بدلې داسې یو کیفیت د انسان جوړ کړي چې لاسونه بس داسې یو ځای کړي او د تابعدارۍ او د تسلیمي خبره الله ته وکړي چې الله زه ستا تابعدار یم. دې نه بیا رکوع جوړېږي، دې نه بیا سجده جوړېږي، دې نه بیا د الله سره بې انتها محبت جوړېږي، دې ته بیا عبادت او بندګي وایي او دې ته بیا شکر ویل کېږي. نو ګوره دی شکر خو هغه شکل د بندګي ته جوړه شوه. دا ولې جوړه شوه؟ ځکه الله د دې خبرې ته محتاجه نه دی چې موږ د الله سره ښېګڼه وکړو. نو دا دې نه بندګي جوړېږي. دا د شکر په باره کې یوه خبره وه چې موږ نه پاتې شوې وه. نو الله فرمایي وإذ قال، اوس لقمان حکیم د خپل بچي ته چې کوم نصیحت کوي د هغې خبره وإذ قال، یاد که هغه وخت چې فرمایلي وو لقمان حکیم لابنه خپل بچي ته وهو یعظه په داسې حال کې چې دی خپل بچي ته نصیحت کولو یا بنی لا تشرک بالله، ای بچیا ته شرک مه کوه د الله سره. قانون دا غالبا علما فرمایي چې دا د مرګ په وخت کې دا نصیحتونه لقمان حکیم خپل بچي ته کړي دي. ځکه هر انسان چې د کومې سویې وي او کومه مرتبه وي دا په هغه مرتبه کې خپل بچي ته لاره ښودل غواړي. کوم انسان مالدار وي نو هغه د مرګ په وخت کې همدا خبرې کوي چې بچیا پلانکي سړي باندې مې دومره پیسې دي، پلانکي سړي باندې مې دومره پیسې دي، یا د پلانکي په ما باندې دومره پیسې دي. نو دا مالدار دی چونکې د ده تعلق د مال او دولت سره دی. نو ده خپل بچي ته نصیحت د څه په باره کې کوي؟ د مال او د دولت په باره کې. یو حکیم او دانا انسان هغه د مرګ په وخت کې خپل بچي ته د څه شي نصیحت کوي؟ د حکمت هغه خبرې چې هغه د حکمت خبرې دي. نو لقمان حکیم ځکه خپل بچي ته د مرګ په وخت کې هغه شیانو نصیحت کوي چې هغه د ابدالابد د کامیابۍ ذریعه د انسان لپاره جوړېږي. نو لقمان حکیم رحمه الله فرمایي خپل بچي ته یا بنی لا تشرک بالله، ای بچیا ته شرک مه کوه د الله سره. دا شرک څه ته ویلی کېږي عزتمندو؟ دې باره کې به انشاءالله یو څه خبره وکړو. خو دا شرک اصل کې دې ته نه وایي چې یو سړی الله نه مني، د الله نفي کولو ته شرک نه وایي. شرک څه ته ویلی کېږي؟ هغه لوی رب او خالق او مالک سره واړه خدایان یو ځای کول. علما فرمایي شرک چې دی دا دو طرفه دواړو طرف نه دا یو لوی د مصیبت او دارنګې یو لوی د تباهي او د بربادۍ خبره ده، یو لوی د ناانصافۍ خبره ده. هغه څنګه؟ یا خو د یو انسان لګېږي یو خدای چې ده په ذهن کې کوم خدای ټاکلی دا را لګېږي الله سره یو ځای کوي، یعنې هغه ښکته مرتبې والا پورته الله سره یو ځای کول، دا هم بې انصافي ده. یا دا دی چې الله نعوذ بالله را ښکته کوي د یو مخلوق سره برابري. نو دو طرفه دا د بې انصافۍ خبره ده. نو د دې وجې نه لقمان حکیم خپل بچي ته دا وایي چې ای بچیه لا تشرک بالله. د شرک دا معنا نه ده چې یو سړی خدای نه مني، الله خلک مني
خو دې سره سره واړه خدایان د الله سره یو ځای کړي نو دې ته ویل کېږي شرک. نو ان الشرک لظلم عظیم. او بیا فرمایي لقمان حکیم خپل بچي ته چې یقینا او بېشکه دا شرک چې دی لظلم خامخا ظلم دی عظیم لوی ظلم. شرک چې دی په ظلمونو کې لوی ظلم دی. ځکه ظلم څه ته ویل کېږي؟ وضع الشیء فی غیر محله، یو شی په خپل محل کې نه کېښودل. نو مخلوق چې ته د هغې مخلوق مرتبې نه پورته کوي الله سره، دا هم ظلم دی. الله نعوذ بالله ښکته کوي مخلوق سره برابرې، دا هم ظلم دی. ځکه وضع الشیء فی غیر محله فی محله نشو. ووصینا الانسان، اوس ووصینا الانسان دا خبرې د لقمان حکیم نه دي. لقمان حکیم چونکې ډېر دانا او د حکیم انسان و، نو هغه ته خپل بچي ته نصیحت کول د خپل ځان په باره کې د خپل ځان حق دپاره دا ورته مناسب نه ښکارېده چې زه خپل بچي ته څنګه دا ووایم چې بچیه ګوره زما تابعداري وکړه، والد د پلار. نو حکیم انسان ته دا خبره خوند نه ورکړه چې زه د خپل ځان د حق په باره کې د خپل بچي ته نصیحت وکړم چې ګوره زما تابعداري کوه، زما احترام کوه، دا کوه دا کوه. نو د دې وجې نه لقمان حکیم نه دا خبره پاتې شوې وه. خو الله هغه ذات دی قرآن پاک کې راځي چې ان الله لا یستحیي من الحق، الله د حق په ویلو کې د چا نه حیا نه کوي. نو دا خبره دا کمبودي چې لقمان حکیم نه شوې وه، دا اوس الله رب العزت هغه په ځای کوي چې ګوره لقمان حکیم چې نصیحت کړی و خپل بچي ته، د الله حقوق خو ورته ښودلي وو، خو د خپل ځان حقوق یې نه ښودلو. د هغې د حکمت د وجې نه، د هغې حیا د وجې نه چې د خپل بچي ته څنګه ووایم چې بچیه زما تابعداري کوه. نو هغه حکیم انسان دا خبره ورته خوند نه ورکړو. او بل دا ده چې خپل ځان په حق کې الله رب العزت ویل چې ووصینا الانسان، دې ته وایي ادخال الهي. څه معنا؟ کلام د لقمان حکیم شروع دی، منځ کې الله رب العزت داسې خبرې چې هغه کم شوي دي هغه پوره کوي الله پاک. چې لقمان حکیم ته دا خبرې هم په کار وي چې کړې وې، خو چونکې هغه حکیم انسان و، هغه له د خپل ځان حق په باره کې خپل بچي ته خبره کول نصیحت کول خوند ورنه کړي. نو الله رب العزت دا کمی پوره کړه. ووصینا الانسان، الله فرمایي موږ مضبوط حکم کړی د انسان ته بوالديه. وصیت ویل کېږي مضبوط حکم ته، هغه حکم چې په هغې کې تبدیل او تغییر نه راځي. ووصینا الانسان، الله فرمایي موږ وصیت کړی د انسان ته بوالديه، د ده د مور و پلار په باره کې د ښېګڼې کولو. الله فرمایي دا تقریبا 4 ځایونو کې په قرآن پاک کې د الله د حق نه وروستو الله د والدینو حقوق ذکر کړي. ځکه د الله نه بعد چې په انسان باندې ډېر احسانات کوي هغه څوک؟ هغه والدین کوي. بیا خاص کر مور، حملته، دلته بیا خاص کر د مور خبره ذکر دی چې پورته کړی و د بچي لره امه مور د وهنا علی وهن، کمزورتیا د پاسه د کمزورتیا نه. وفصاله فی عامین، او د شدو نه پرې کول د دې بچي په 2 کالو کې و. ان اشکر لی ولوالدیک، نو الله فرمایل چې ګوره ای بنده زما شکر وکړه ولوالدیک، د مور پلار. نو د زما نه وروستو دویمه مرتبه کې د مور پلار شکر کول لازمي دی. الی المصیر، خاص زما طرف ته واپس کېدل دي. وګوره دلته مور خبره جدا ځکه ذکر کړ چې مور تقریبا 3 حقوقه د پلار نه زیات لري په بچي باندې. دې وجې نه یو صحابي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته راغلی و، نو ویې فرمایل چې ای د الله رسول صلی الله علیه وسلم زه ښېګڼه د چا سره وکړم؟ ویې فرمایل مور سره. بیا یې پوښتنه وکړه، بیا نبي علیه السلام همدا جواب ورکړ. بیا یې پوښتنه وکړه، بیا یې وفرمایل چې مور سره. 4م وارې بیا نبي علیه السلام ورته وفرمایل چې د پلار سره ښېګڼه وکړه. ځکه مور چې کوم تکلیف او مصیبت د بچي د وجې نه په هغې تېرېږي، نو دا یوازې الله ته پته ده چې مور په انسان سره څومره احسانات کوي، څومره مشکلات برداشت کوي، څومره بېخوبي کوي د خپل بچي سره. نو دا ډېر زیات احسانات د مور دی، بیا ورپسې د پلار. نو ویې فرمایل چې حملته امه، د مور د حق الله رب العزت بیل د پلار نه ذکر کړي. وان جاهداک، اوس 2 حقوقه د خپل مابین کې تعارض راغی. دا د نبي علیه السلام په زمانه کې همداسې و، مور به کافره وه، پلار به کافر و، بچی به مسلمان شو. نو اوس صحابه کرامو په ذهن کې دا خبره راته چې ګوره الله خو مضبوط حکم کړی دی د مور و پلار په باره کې، د دې خبره به مني. آیا اوس الله خو نبي علیه السلام خو موږ ته دا وایي چې ګوره تاسو کفر بېدیني دا مه اختیاروئ. یو طرف ته زموږ مور و پلار دوی راته وایي چې نه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرتیا ګوره ونه کړئ، موږ ګوره تاسو بخو نه، تاسو خپل شودې نه بخو، دا د هغه دی. نو اوس آیا موږ څه وکړو؟ آیا د نبي علیه السلام خبره ومنو؟ که هلته الله رب العزت موږ ته ویلی چې ګوره د مور پلار سره به ښېګڼه کوي، که دا خبره ومنو؟
نو الله رب العزت دغه اشکال ختمولو دپاره الله وروسته فرمایي چې وان جاهداک علی ان تشرک. ګوره دوه حقوق تعارض راغی، دوه حقونو، یو حق د مخلوق دی چې مور و پلار دي، بل حق د الله دی. په دې وخت کې به ته چا ته ترجیح ورکوې؟ د الله حق ته. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. د مخلوق تابعداري هېڅکله نشته د الله په نافرمانۍ کې، چې ته د الله نافرماني وکړي او د یو مخلوق خبره ومني، اگر که دا مور پلار د ولې نه وي. نو دا حقوق چې تعارض راشي ته به د الله خبره مني. نو الله فرمایي چې ووصینا وان جاهداک، که دا مور پلار راولګېږي کوشش کوي په تا باندې علی ان په دې خبره باندې تشرکه چې ته شریک جوړ کړي بي ما سره، ما هغه لیس لک به علم چې نوي تعالی را په هغې باندې علم. نو الله فرمایي فلا تطعهما، ګوره مور پلار خبره به ونه مني، ځکه د الله حق د هر چا نه بلند و بالا دی. وصاحب، اوس خبره دا راځي چې آیا د مور پلار خبره چې نه مني نو دا مور پلار د کافران دي، دا به وهې ټکوي او دا به د کور وباسي، دا به د نظره غورځوي څنګه؟ الله فرمایي نه، د دې دا مطلب هم نشو چې ته اوس الله رب العزت فرمایي چې زما حق د مور پلار نه پورته دی، اوس ته مور پلار سره غلط بد اخلاق کوه، هغوی وها ټکوه. نه، الله فرمایي د دنیا په امورو کې به د مور پلار سره ته ښېګڼه کوې، نیکي به کوې، حسن سلوک به کوې، خو البته د الله په خبره کې چې دا به بیا الله خبرې ته ترجیح ورکوي، د مور پلار خبرې ته ترجیح نه ورکوي. نو الله فرمایي وصاحبهما فی الدنیا معروفا، دنیا کې ګوره ښایسته سلوک ورسره کوه. ستا مور پلار دي، د الله په خبرو کې د الله د حکم په مقابله کې خبره مه منه، خو نور ګوره احسان ورسره وکړه. وصاحبهما فی الدنیا معروفا واتبع سبیل من اناب الی، روان شه د چا پسې؟ سبیل من، لار د هغه چا پسې اناب چې هغه راګرځي الی ماته. څه معنا؟ مور پلار چې زه ونه منم د چا ومنم؟ الله فرمایي د هغه چا خبره منه که چېرته ستا مور پلار هغه الله والا خلک نه وي، مؤمنان او مسلمانان نه وي، بیا یې خبره مه منه د الله په حق کې. نو بیا د چا خبره منه؟ واتبع سبیل من اناب الی، هغه خلک چې زما ته راګرځي، هغه خلکو په نقش قدم پسې روان شي. خو البته مور پلار دی که نیکان وي، مسلمانان وي، بیا خو طریق الله سره د هغوی خبره منل پکار دی. یوسف علیه السلام د خپل پلرونو د نیکونو باره کې څه فرمایلو؟ واتبعت ملت آبائي ابراهیم و اسحاق و یعقوب، زه د خپل د پلار نیکه په دین باندې روان یم. واتبعت، ما اختیار کړی د تابعداري د ملت آبائي، د ملت او د دین د پلارانو زما، یعنی پلار نیکه اور نیکه چې دغه ابراهیم د اسحاق د او یعقوب علیه السلام دی. نو کله چې پلار او نیکه دا په صحیح لاره رواني، بیا لا ښه ده چې د هغوی ته په تابعدارۍ کې ته لګیا شي. کله چې یو عالم دی نو هغه په حقه روان دی، نو ته د هغې په تګلاره چې ته روان شي نو دا خو لا ښه ده. خو هغه چا پسې به نه روانېږي چې هغوی د الله په خلاف روان دي. ثم الی مرجعکم، الله فرمایي بیا خاص ما طرف ته مرجعکم واپس کېدل ستاسو دي. فانبئکم، زه به خبر درکړم تاسو ته، بما په هغه کارونو په هغه عملونو کنتم تعملون چې تاسو په دنیا کې کولو. نو ګوره زما طرف ته ستاسو راتګ دی، نو د دې وجې نه نو زما خبره به د هر چا د خبرې د پاسه وي. الله رب العزت فرمایي نو دا منځ کې دا دوه آیاتونه دا ادخال الهي دی ته وایي چې الله رب العزت خپله خبره په د لقمان حکیم په نصیحتونو کې داخل کړي. وروسته بیا 4 آیاتونه دي، بیا په هغې کې لقمان حکیم خپل بچي ته نصیحت کوي، هغه الله پاک ذکر کوي. الله دې موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي. سبحانک اللهم